ما شاء الله لك لقي مرض الله په فضل فرا اجي سي فين كسورو مسان ينګ لك لقي اجي سي لاس برا کوي دا Uri se hace mapa que da el mundo. La ciudad está la toya, la ciudad toya. De homonía más cierta ya. Más queda. امن دې دلته کړم راځه دا غریاس خو دغه کېږي غریاس کلی کې ابل اور دې ما ته ټلیفون کړو ما ته کړو ونه کار نه ستو چرګان دی او دا دې فلانه او کمین خانم را ته ویلو چې ریاض ویل یو شپې لره راځه کر شکه نه نه ته خو دې شه ته خو دې دې چې ما شه روح می بیمار دی والله کوم نو کراچې ولا کراچې ولا را درغلې دې ته په ډیر دې مو روزانه پټان ته کړم په دوه بجې دلته دې اور ماشومان ته ماشومان یې تیراغلې ورپسې ماشومان ویټ لو یو دل شل روزیم تیرې نه کې واپس راو بس وی په ته خبر کې مې لږی هغه یو